الله تعالى فرمي ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الفاسقون الله فرمي اے دی انجیل والا خلق انجیل باندی فیصلے وکے انجیل ومنے دی انجیل حقا احکام عملی کے کم احکام چه برانا نازل دی او کچا برانا نازل و احکام باندی فیصلہ و نکڑا برانا نازل و احکام باندی اکتفا و نکڑا برانا نازل و احکام باندی صبر نشو نور نور سے لٹول ملایانو پس گرزے دا روایاتو پس گرزے دا احادیثو پس گرزے دا امامانو پس گرزے دا نا اللہ فرمائی فاولائک هم الفاسقون اللہ فرمائی دا سی سڑے ظالم دے فاسق تے کافر دے اس تب پہ ایمانو اے منگ مسلمان پاتی شویو کم زیتا منگ رسید لی منگ خوٹو لورد مخلوق خبرو پسی گرزو پلانی سیب سلی کل دی علماء دیوبند کمال کڑے دی رسول اللہ خوڑو کمال کڑے ندی چی قرآن را وڑے دی اللہ خوڑو کمال کڑے ندی کمال علماء دیوبندو کمال جامع ازہر والا کڑے دی کمال امام بخاری کڑے دی کمال امام ابو حنیفہ کڑے دی خوالنا ندی کڑے دی علاقہ ریکارڈ چوک دی چی مخ کی چاگا کار نہیں کڑے نو چی دا کمال کڑے دے خوال اللہ نہ دے کڑے گن او کدن غٹ کمال اللہ کڑے وے دا کمال بخلق منل جواب رہ کتے تا دو سوا قدم اٹوپ والے دے تا سل قدم اٹوپ والے دے تا زر قدم اٹوپ والے دے بل سڑی شل زر قدم والے دے نو دا شلو زرو قدمو والا چی موجود دے دو سو والا چو کیا دے سر بے یاد نکی خود دو سو والا بالا یادوی چی دن زیادوی نا نو تا امامان زکا یادوی چی دینا اوچت سوکشتا نا خزد اخپل خاون صفت زکا کئی چی اغیطا نوری چوک معلوم نوی اصیل خزی تا دا اللہ بنده نئی تا کنجر خزای استا خدایان دوم را دیر دی چه کمالون والی دام کمال والی دی دام دینم قربان شم او دنم قربان شم او دنم زار شم او دن لوگه شم او دن دا شم اقا یو چه تپا خونه داوی چه زرمی پا کندو کی دی و تا سره ام اقا چه خزاوا کن اش شیخ خودتا یاد دیکن منگ اقا مسلمان